ڈاکٹر صاحب سور زمہ کی تصویر وائرل سو جام صاحب دے دے خواتہ نور محمد عمر دے دے خواتہ ڈاکٹر نواز خان ناصر دے اخواتہ اجی اصغر دے مٹھا خان دے دے خواتہ چدی مسعود لونی دے سر پر ورغلی وس نور محمد عمر نور محمد عمر صاحب سے دی دا کیبنٹ حصہ دا دا جام صاحب منسٹر دی دا جام صاحب منسٹر نہ دی دے صوبے منسٹر چھے کھڑی ویلے نو د سر من چھے وکڑلی نہ چھے دکڑی وے دتی تے دعوت در کی راس نو دا دا مش ورک لو دا خدا گورا دا قسمانہ سوال دی زدا خبر تا وکم تا تا سدا کم دا ناراض اراکین ته خبر کې په دا کې با اول د دې وزارت وکړو چې جام صاحب کې دغه ماده ست دغه ابلیټس ته خپل ملګرو ته ورزی نو الله ته شوره غلو ز په خپل په دازې کې ناس مړه څنګه ستا وویل نور محمد صاحب سره او مجلس وسې چا یې مو کړلې تر کښې ستا د سره سفاری غټایمو د دې نور محمد سره ملا اوس ملاقات هم وکړي ورته سره وویل دغه سي د پاک د بلوچستان او د علاقې د بهتري په اړه کوم خبرې ده دا مې ورته ویل چې تیرې کې دم اعتماد سچ جوړ نه شي یا دا مې ورته څه غواړي درکوي دا نه جام صاحب ویل درمو ورته ویل دي بس دغه ورته چې مو وکړه هلکه غپ شپ وو سور سره د خو باندې دي کو خوشاله دي خوشاله دي د به د جام صاحب سره تر کې دی بالکل ټینګ ولاړ دي د جام صاحب جام صاحب ما دا ناراض را کین کې څلور پنځه کسان اخیستي دي سوق یو نور محمد عمر معلوم نه څلور زه د دغه ورډ سره اتفاق نکوم سي دی وایي زه خو نه وایم دا ارکان سی دی زمور ارکان دی زمور رونه دی زمور په پاتې خلک دا اختلاف کور پر میدو د باندې ول را اختلاف لري زه خو یم هغه د جام صاف سره په مختلفو ناستو کې هغه گریونسز ختم سی وی ختم سی هغه بالکل ختم سو او دا جام صاحب په میډیا باندې دا روزه بود د جام صاحب تیر کې ادم اعتماد کوم پېشي جی کامیاب به سی سرخرو به سی کوایا جام صاحب ختم هغه په شل تاریخ وګورو تسبه په شل تاریخ سروز راسی د اعداد او شمار په حساب سره د 10 کم لکم ارکان او سره کنکشن دی کمیونیکیشن دی دای به زم سر خروي ما خیال دی دا د دې انجن سي دی کم ملک صاحب دا دی ناس دی قابل احترام دی خو په دې کې د دې شات سي دی هغه اگنیټنګ فیکٹر نه اگنیټنګ فیکٹر هغه ورته په کندوی ور لګیا دی ورسره کوي لیکن ان شاء الله نه به کامیاب کیږي بابا سکم او دا پر واسه کې دا د ښکارا دی یو خدای نه چې پټ شي وای نو باندې ډاکټر صاحب هم لګولې ما بم لوم ششکار دا ته لګزه چې وتا ته ګورم اوس پر دغه باندې اندازه لګول یا دغه زه ګټم د اس ته خبرې شو